أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دي هر سنة دي مخي دي جواندون نريوال لدي تلویزون طولو لدنكو أو ردنكو أو كاركونكو تا تحفظ نبي كريم صلى الله عليه وسلم لاندكم صفه لفظ دی السلام علیکم و رحمۃ اللہ و برکاتہ دا بعد له غنا لطول هغ ورونو خویندونا یوان لای مننه کوم چې دی قران د زذکر مینوال دی او د موږ درسونه تعقیبوي انتقادات او پیشنهادات لري او غواړي چې قرآن زده کړي وخت ورکوي د قرآن زده کړې ته او د قرآن په زده کړه کې له هر ډول کوشش او له هر ډول مشکل تحمل کولو نه ځان نه ساتي، مشکلات تحمل کوي، وخت پیدا کوي، خو قرآن زده کوي. له دونه بیا یوه ځانګړې مننه کوم. او خو چې دا باعث د دې ګرځېدلی دي چې موږ ته دا یو قسم انرژي راکوي چې نور هم یو څه زده کړو او رایې وړو د خلکو په وړاندې وړاندې کړو تر څو دا خلک ترې بهرمند سي، موږ هم دې ته هڅوي چې بعد نور هم څه زیات راټول کړو، څه زده کړو او رایې وړو د دې وروڼو خویندو په اختیار کې ورکړو چې دوی د دنیا او د آخرت سرلوړي کامیابي له موږ سره ترلاسه کړي. او الله جل جلاله دې موږ په دنیا او آخرت کې سرفراز او کامیاب کړي د دې قرآن عظیم شان د برکت لرویا یا په برکت سره. راځو د موږ او تاسې درس په تجوید کې را رسېدلی وو. په عارضه صفاتو کې د موږ بحث وو، په را کې موږ اخته وو، د را یا په را کې بحث کوو چې را توری چې دی چې له خپل مخرج نه ادا کوي له خپلو د تجوید له قواعدو سره سم له خپل عارضه او لازمه صفاتو سره سم. نو اوس بحث په عارضه صفاتو کې دی چې له خپل مخرج نه را ادا کوي، نو په یولسو ځایونو کې به را ډکه وایې یا په یولسو حالاتو کې به را ډکه وایې یا په حالاتو کې به باریکه وایې. دې ته تجوید قاعده وضع کړې ده چې موږ اته قاعدې وویلې اته حالاتو کې چې را ډکه ویل کېدله چې لفی خسر و هلته اته جایه را یا په اتو حالاتو کې را ډکه ویل کېدله هغه مفصل بیان یې اوس. اوس راځم په نهم جای کې چې را یا په نهم حالت کې چې د را حرف یا د را توری ډک ویل کېږي په کوم جای کې دی چې کله په موږ په وقف روم باندې راغللو او حرکت هم زمه و په هغه حالت هم را ډکه ویل کېږي لکه منتصر چې په اصل کې منتصرو دی. په وقف روم باندې چې حرکت یې زمه و په دې وخت کې هم چې موږ درېدلو وقف هم پې کاوه نو را به ډکه وایو. وقف روم څه ته وایي؟ د وقف بیان پاتې دی چې کله موږ د واقع اقسام ته ورغللو د وقف اقسام هم بیانول او بیا به وقف روم همداسې وقف جایز، وقف مطلق، وقف لازم دا به بیا ټول په خپل جای کې، وقف بالابدال په خپل جای کې به موږ انشاءالله د وقف بیان کې بیا ټول بیان کړو. که اوس موږ ورسو نو درس به پاتې سي، نو له خپل موضوع به وځو. موږ په ترتیب سره زه په ترتیب سره کوشش کوم له ابتدا له صفر نه مې تاسې ته تجوید شروع کړی دی، نو انشاءالله رحمان همداسې به مخ په وړاندې روان یو تر څو موږ تجوید ښه زده کړو، قرآن ښه زده کړو، عملي و علمي. خو یو شی تاسې ته وایم چې کله موږ او تاسې تجوید ښه زده کړو بیا چې کله موږ غواړو چې دا تجوید په قرآن باندې بیرته تطبیق کړو، عملي تجوید ته ورسو، قراءت شروع کړو، نو بیا به یې ښه تطبیقولی سو ځکه پرې پوهیږو به. هلته به بیا ووایم چې وقف روم څه ته وایي او چاته به پرې پوهیږو. په دغه حالت کې به را ډکه وایو بیا به پرې پوهیږو ولې ډکه وایو، وقف روم دی او حرکت زما دی، نور بیا تشریح ته ضرورت نشته، ډېر زر زر به پرې پوهیږو. او ورځ تر بلې د موږ او تاسې درس انشاءالله جالبه کېږي، دلچسپه کېږي، که توجه ورته وکړو نو ډېر څه به ترې زده کړو. په هر حال چې وقف رومي او حرکت هم زمه وي نو په دې حالت کې هم را ډکه ویل کېږي لکه په منتصر کې.
دا نم حالت په لسم حالت کوم ځای کې را ډا کېبل کیږي چې را په خپل باندې ساکن سي ما قبل حرف تر یا ما قبل تورې تر متحرک په کسره عارضی سره سي نو په دې وخت کې هم را ډا کېبل کیږي والی ویل کیږي والی پرې د تجوید داسې قاعده یې کړه که اوس موږ دې تراسو چې دا کسره عارضی دغه لپاره ورکړې و دا پاسل کې نه دا د سر په بحث ته ولاړ سونو بیا به بیا درس پاتې اوس موږ په تجوید کې اخته یو تجوید قاعده وضع کړې ده اگه قایده مطابق مگه درس پو مخبیهیو تجوید دست قایده وزه کرده ده پا نهم حالات که پا لسم حالات که آل ترا ده که ویل کیگی چی پا خپلا دیرا طور ساکن ما قبل حرف تری متحرک پا کسره عارضی سرسی نو را با ده که وایه که دی خباری که ویلی نو ده حرف پا بش پلا توگه لمن زنه زی او نه ناقص ادا کیگی بلکه اگه خواست او اگه زیبایی بلا لاسوار کی دل عارضه صفات و تعریف ندار و معلومیگی که چیر پاملرنه ورتون نسی نو نه حرف ناقص ادا کیږي نه په بشپړه توګه لمنځه ځي نه معنا تغیروي سر په هغه ښایست و مزینتوب لمنځه ځي نو که چیرې موږه په دغه حالات کې را دلته ډاکې ویل کیږي باری کوي وایو نو څه کیږي نو بیا هغه ښایست لمنځه ځي نور کوم مشکل نه راپېښېږي لحن جلی نه رامنځته کوي نو په دې وخت کې چې را په را حرف یا د را توری ساکن ما قبل حرف تر متحرک په کسره عارضی سره سی یعنی هغه حرکت د ما قبل توری یا د ما قبل حرف اصلی نه وي اصلی کسره نه وي بلکې عارضی وي نو په هغه وخت کې به هم را ډاکه وی لکه ایروجیعی یا ایروجیعون لکه ګورئ یا ایتها النفس المطمئنه ایروجیعی الی ربک ایروجیعی په دغه جای کې که موږ مطمئن ترجعی و یم کیگی مشکل نستا په حالت دی واصل کی نو دغه حالت کې چې دغه ارجعی یا دغه لدی را حرف نمخ کې حمزه کوم متحرک کوو په کسره سره دغه حرکت د کسره څخه دی عارضی دی یعنی موږ یې ورکو عارضی یعنی پیخ کیگی کله یو رقم کله بل رقم اصلی نه دی نو چې کله په دغه حالت کې چې مخ کې له حرف را نه توری متحرک په کسره عارضی سره سره نو په دې وخت کې به را هم ډاکه ویل کیږي لکه ایروجیعی نو ایروجیعی به نه وایي چې بیا هغه ښایست و مزینتوب له لاسه ورکړي ښه یولسم په کوم حالت کې را ډاکه ویل کیږي په هغه حالت کې را ډاکه ویل کیږي چې په خپله باندې را ساکنه سي ما قبل توری په بله کلمه کې متحرک په کسره سره سي په چی سي ما قبل حرف لرانا په بل کلمه کې متحرک په کسره سره وی نو په دغه وخت کې به هم را ډاکه ویل کیږي لکه انی رتبتم یا رب ارحمهما رب ارحمهما ګور رب بر بر د بیت څه ده په بل کلمه کې ده کچیر موږ د څو ارحمهما یا انی رتبتم ګور د ان ګور را ساکنه سواله ما قبل توری حمزه ده هغه متحرکه په کسره سره ده خو په بله کلمه کې ده په ان کې ده ان چې وایو انر تابتم ما قبل توری تریچی دی نون دی متحرک په کسره سره دی خو په بله کلمه کې دی انر تابتم آلته یو حمزه ستا حرکت نه لري خو ایرو تبتم کوه نو بیا دې صرف بحث ولولو هغه به پرېږدو رب ارحمهما یا ان ارتبتم کله چې را ساکنه سي او ما قبل توری ترې متحرک په کسره سره سي خو په بله کلمه کې په دې وخت کې به هم را ډاکه وایې ما تاسو ته مخکې ویلو نو یولس حالتو کې را ډاکه ویل کېدله چې یولس حالتونه ما بیان کړ صرفیان له الفاظو نه خبرې کوي د صرف علم ان ارتبتم ولی وای ارحمهما څه وخت کې وایم ارجعی ولی وایم د څه لپاره یې وایم ولی ترجعی نه وایم دغه بحث د صرف و څه دی د لفظ څه دی دا د صرف قصه ده صرف اړولو راړولو ته وایي تغییر و تبدیل ته وایي یعنی دغه د صرف و بحث څه دی دا له تجوید نه لرې نه دی د تجوید قاعدې د علم صرف په رڼا کې رامنځته سوي دي د تجوید علما هم له هغه سره موافق دي خو را اسانه کړی دی رالنډ کړی دی چې د دې له خاطره چې خلکو ته مشقت و سختي نه وي د هغو لپاره یوه قاعده او قانون
اصول وضع کړی دي چې په هغه اصول باندې روان سین، هم به معنا د قران تکمیلی، هم به مزین توبی، هم به لحن جلیل رامنځته کوي، هم به موږ او تاسې ډېر ښه ښایسته ویلی سو، هم به اسانه وي. او که راسو یو مفصل بحث کې شروع کو، بیا به خلکو ته تشویق و ترغیب د زده کړې د تجوید قرآن نه وي، بلکې هغوی ته بس درندوالی وي، سخت بسي ورته، په دوی باندې به فشار راځي، بیا به د تجوید زده کړې ته شایقین نه وي، د قرآن زده کړې ته به شایقین نه وي، وایي دا ډېر سخت دی. کوم کار چې سخت وي یا ډېر قیمته وي یا ډېر بوج وي په خلکو باندې، یا زمینه ښه نه مساعده کېږي، هغه بیا ډېر خلک نه کوي، هغه بیا داسې خاص خاص خلک وي چې ډېر مشکلات تحمل کوي، ډېر خلک بیا نه کوي، وایي دا ډېر مشکلات لري. نو د تجوید قاعدې د همدغه لپاره رامنځته سوي دي. ما په تعریف موضوع غرض د تجوید کې وویل چې هم خلکو ته تشویق و ترغیب سي، هم اسانه سي زده کړه د قرآن، هم کامیابي د دارایانو رامنځته سي، او هم له لحن جلی و خفي نه د لوستونکي یا د تلاوت کوونکي د ژبې ساتل دي، هم د دنیا او د آخرت کامیابي و نیکمرغي ده. د هر شي ارزښت له حکم نه، له تعریف نه، له موضوع نه، له غرض نه، له فایدې نه معلومیږي. نو په دغه یولسو حالاتو کې را ډکه ویل کېږي چې ما بیان کړم. دا چې بیا څوک وایي ان ارتبتم، د څه لپاره ووایي ارتبتم نه، وایي یا رب ارحمهما که ارحمهما، ووایي بیا به ما همزه متحرکه چې متحرکه کېږي په کسره عارضي سره، بیا به هم ډک ووایي. نو په رب ارحمهما کې خو بې ده، بې متحرکه ده، په کسرې سره ده، او هلته را ساکنه ده، نو ډکه به یې وایي. و ولې به یې وایي؟ تجوید قاعده وضع کړې ده چې متحرکه وه ما قبل لرانه حرف یا توری په کسره سره په بله کلمه کې، نو په دې حالت کې به یم ډکه وایي. ولې وایي؟ که ولې ته ولاړ سو د سر په بحث کې شروع کړو، درس ته موږ او تاسې پاتې کېږي. صرف موږ او تاسې منظور دا دی چې د تجوید قواعد زده کړو او هغه په قرآن کې عملي کړو. نو که چېرې موږ ور ورسېدلو، آیات هم تلاوت کوو، او دې ځای ته ورسېدو چې انیرو تبتم، وچته موږ ته معلومیږي چې په دې حالاتو کې را ډاکه ویل کېږي. یا رب ارحمهما چې دا ورته وم کتل، وایي په دې حالاتو کې ډاکه ویل کېږي. ایروجیایي چې ور ورسېدو، متحرکه ده، مخکې توری لرانه په کسره عارضي سره، نو ډاکه ویل کېږي. نو دا قواعد چې تجوید وضع کړي دي، دې ته راغللو. بیا زه چې کله عملي تجوید ته ور ورسېدلم، او موږ او تاسې دا تجوید عملي په تلاوت کې شروع کړ، تطبیقي تجوید هم شروع کړ، بیا به هلته لږ لږ تفصیل په سرپو کې ورکوو چې د خلکو سوالو ته جواب پیدا سوی وي. که ژوند یاري راسره وکړله، وخت و، ژوند په دنیا باقي و، نو انشاءالله بیا به هغه هلته یو څه وضاحت ورکوو په تفصیل سره. به اوسې که ووایم هم وخت نیسي، بیا هم سر نه پرې خلاصیږي، هلته به انشاءالله خلاصیږي. چې هلته زه در وښیم چې همزه د وصل شي ده، همزه د قطع دی چې ده، د حرکت عارضي دی، د اصلي دی، د داسې دی. خو موږ به قواعد زده کړي وي، هلته به بیا په تطبیق کې اسانتیاوې وي. بیا به انشاءالله د تاسې کافي سوالو ته به انشاءالله د امکان تر حده پورې جوابونه ووایو. نو په دغه یولسو حالتو کې را ډکه ویل کېدله. په باقي وو حالتو کې را باریکه ویل کېږي، او په څو حالتو کې هم باریکه هم ډکه ویل کېږي. یعنی په دغه یولسو حالتو کې به را ډکه وایي، په اوو حالتو کې به باریکه وایي. څو حالتونه رامنځته کېږي چې هلته جواز د دې ستاسې هم ډکه ویل کېږي هم باریکه ویل کېږي. موږ د را په قواعدو کې اخته یو، هغه بیانوو. ما ډېر تمرکز ځکه کې وکړ چې د را دا یولس حالتونه ډېر داسې مغلقه مو، ډېر تمرکز مې پرې وکړ، او پرې کوم یې چې ښه یې زده کوي. ګورئ، یو توری یا یو حرف د را چې په اوو حالتو کې ډک باریکه، په یولسو حالتو کې ډک، په څو حالتو کې د دواړو یعنی باریک او ډک ویل جواز لري. نو د دې ته بیا تشریح ته ضرورت دی، او دې ته لږ سوچ کولو ته هم ضرورت دی، او په دې کې لږ تمرکز کولو ته هم ضرورت دی چې هغه ښه زده سي. یو خوا ته بیا انشاءالله درس زر زر مخ په وړاندې ځي، دا لږ سخته ده. د دې لپاره موږ ګورئ لفی خسر ولا عصر چې ما درته بیان کړه، چې ښه تمرکز کې ونه کړئ او سوچ ورته ونه نیسئ، نو بیا به در سخته وي. نو انشاءالله سخته نه ده. د تجوید درسونه مو کوشش کوو چې را اسانه یې کړو، خلک یې ښه زده کړي، چې زده یې کړي، وخت به معبس نه ځي، په دنیا و آخرت که به من الله سرفراز او کامیاب لري. یعنی دغه وخت چې د تجوید د زده کړې لپاره، د قرآن د زده کړې لپاره تاسې وقف کوئ، دا یعنې عبس نه دی. د دنیا او د آخرت کامیابي و نیکمرغي په مرتبه ده، په تړلې ده. الله جل جلاله به په دنیا کې هم سرفراز او کامیاب کړي د قرآن په برکت سره، او په آخرت کې هم ثواب په مرتب دی. نو انشاءالله راځئ چې ښه زده کړو قرآن، لکه قرآن چې وایي ورتل القرآن ترتیلا. اوس راځم ما په بل درس کې په علوم القرآن کې ډېر لنډ بحث وکړ، ډېر لنډ په
مکی او مدنی کې په غوړ ما په راکه ډیر تفصیل ورک اته حالتونه می بیان کړل نو هغه وخت چې موږ د درس لپاره درلو دغه کاپی تقریبا ونیو وخت ټول پای ته ورسیده ځکه اته حالت ډیر می ډیر په تفصیل سره بیان کړل تر کوم حد پورې چې ما کوشش وکړ چې تاسو ته اسانه کمې خواته کړي تاسو قناعت نه حاصل سوی نو له موږ سره رابطه ونیسئ زه به انشاءالله کوشش وکړم چې در ځای کوم غیر لغه نه که غواړئ چې نور هم ښه زده کوي له ښو ښو قاریانو سره مشق او تمرین وکړئ قاریانو ته مراجعه وکړئ علماو ته مراجعه وکړئ تر څو یې ښه زده کوي سوال ځان ته مه پرېږدئ چې په کوم کار باندې نه پوهېدئ پوښتنه وکړئ زده یې کوي پرسیدن یا پوښتېدل عیب نه دي تر کوم ځایه پورې چې د ما علم او پوهو کار کوي زه انشاءالله کوشش کوم چې تاسو په خدمت کې واوسم اوس راځم په علوم القرآن کې بحث کوم موږ او تاسې بحث د علوم القرآن را رسېدلی وو مکی او مدني آیتونو ته په مکی او مدني آیتونو کې مې لږ څه بحث وک اوس راځم چې په مکی او مدني آیتونو کې علما په درې نظر دي هغه ځای ته چې را رسېدلی وم هغه بیانوم لږ نه مخکې مې لږ بحث کړی په مکی او مدني کې اوس که بېرته ور وګرځم بیا وخت نیسي درس کوم ځای ته را ورسېده ویډیوګانې تعقیب کوي په یوټیوب کې د ژوندون نړیوال راډیو ټلویزیون په سایټ باندې دغه سې د ما په فیسبوک پاڼه فیسبوک کې او په دغه بل څه نومېږي یوټیوب کې انشاءالله چې هلته شته نو زده به هم سي که د الله رضا وه اوس راځو چې درې نظره دي یو زمان معیار ګرځول دوهم مکان معیار ګرځول دریم مخاطب معیار ګرځول ګورې په علوم القرآن کې هم ورځ تر بلې درسونه دلچسپه کیږي نو که ډېره توجه ورته وکړئ انشاءالله هر څه به ترې زده هم سي او شوق تشویق او ترغیب به یعنې نه ستړی کیدونکي به یي چې زده کوي سړی به ستړی کوي نه یعنې په فارسي کې څه وایي خستګي ناپذیر یعنې چې څومره غوږ ورته نیسي خسته کوي به دې نه بلکې ته به کوشش دیدې کوې او بل به هڅه کوې دې ته به کوشش کوي چې کاشکې مې لږ نور هم اورېدلی وای دلچسپه کیږي به یعنې لیوالتیا به دې ته یي چې نور مې هم لږ اورېدلی وای دا قلب د انسان دې ته تپیږي چې لږ مې نور هم دا درس کاشکې اورېدلی وای ورځ تر بلې به انشاءالله چې دغسې وي د قرآن درس زده کړه او د هغه اورېدل هغه شي که خستګي ناپذیره دي که څوک په دقیقه توګه توجه ورته وکړي وی وایي او زده یې په هر حال نو په درې نظره وو یوه ډله علما دي چې هغه زمان معیار ګرځوي چې یعنې مخکې له هجرت نه چې کوم آیتونه را نازل سوي دي د پروردګار عالم له طرفه په حضرت محمد رسول الله باندې او بعد له هجرت نه را نازل سوي دي یعنې مخکې له هجرت نه چې نبی علیه الصلاة والسلام په مکه معظمه کې اوسېده لا مدینې منورې ته هجرت نه و کړی هلته چې کوم آیتونه را نازل سوي دي که په مکه معظمه کې دي که په اطرافو د مکه معظمه کې هر چېرته چې دي هغه ته مکي آیتونه ویل کیږي او کله چې نبی علیه الصلاة والسلام مدینې منورې ته د الله په امر باندې هجرت وکړه لغه نه باد چې کوم آیتونه را نازل سوي دي که په مدینه منوره کې دي که په مکه معظمه کې دي که په سفرونو کې دي که په بیت المقدس کې وو که په تبوک کې وو که په هر ځای کې وو که په اطرافو د مکه او یا د مدینه منوره کې وو نو هغه ته مکی مدنی آیتونه ویل کیږي یعنی مخکې له هجرت نه باد دغه زمان دغه وخت معیار ګرځولی یعنی هغه وخت چې مخکې له هجرت و هغه وخت چې باد له هجرت و چې دغه نظر لنډیز لري او سم نظر هم دی او اکثر علما په همدې موافقه دي چې دغه مخکې له هجرت نه کوم آیتونه نازل سوي د مکی او باد له هجرت نه چې نازل سوي هغه مدني دي چې دا لنډیز لري او په دې کې اختصار او کوتاوالی او لنډیز دی او دا قوي نظر هم دی دوام څوک بعضې علما وایي چې نه مکان معیار ګرځول یعنی کوم آیتونه چې په مکه معظمه کې یا په مکه معظمه یا په اطرافو کې لکه په هورا کې په عرفات کې په مینا کې په داسې جایو کې چې په نبی علیه الصلاة والسلام باندې نازل سوي یا په مکه معظمه یا په اطرافو کې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې را نازل سوي هغه ته مکی او کوم چې په مدینه منوره یا په اطرافو د مدینه منوره کې لکه په قبا خندق احد او داسې نورو جایو کې را نازل سوي هغه ته مدني ویل کیږي هغه که باد له هجرت نه دي او که مخکې له هجرت نه دي هغه ته دا دي چې په هغه کې بیا
لندیز او اختصار نستا کوم آیتونه چې په سفرونو کې راغلي دي، په تبوک کې را نازل شوی دي، په بیت المقدس کې را نازل شوی دي، په شپه د معراج نبی علیه الصلاه والسلام معراج ته ولاړ نو هغه را نازل شوی دي، نو په هغه کې بیا اختلاف د لغت به بیا کوم خطاب ورکوو، هغه ته به بیا مکی وایو که مدني. دا خو به ومنو چې په مکه معظمه کې که مخکې له هجرت نه و یا بعد له هجرت رسول الله و په هغه باندې را نازل شول، دا یې مکی او په مدینه منوره په اطرافو کې چې و دای مدینې، نو په سفرونو په توبوک کې یا په بیت المقدس کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیا څه وایو؟ دا یوه مسله. بله مسله دا ده چې دا دوه نظر و چې په دې کې لنډیز او اختصار والی نسته، په نسبت د اول دا قوي نه دی. درېیم نظر د علماو دا دی چې مخاطب معیار ګرځول دي، مخاطب معیار ګرځول دي. ښه، مخاطب معیار ګرځول لکه څنګه؟ یعنی په کومو آیتونو کې چې د مکې خلقو ته خطاب دی هغه ته مکی وایي، دغه نظر علماو، او کومو آیتونو کې چې خطاب د مدني منورې خلقو ته وایي هغه ته مدني وایي، چې په هغه کې هم اختصار والی او لنډیز نسته، همدارنګه چې خطاب عام خلقو ته دی. یا مثال نور بیان کې راغلی دی، هغه ته به بیا څه وایو؟ مکی به ورته وایو که مدني. نو په هر حال کوم علما چې نظر د دې لري چې زمان معیار ګرځولی په دې کې لنډیز او اختصار والی دی، دا ښه نظر دی. او چې مکان او مخاطب یې معیار ګرځولی، هغه په نسبت د هغو باندې ضعیفه دی. یعنی کوم دا دریم نظر چې و هغوی دا وایي که په کومو آیتونو کې چې خطاب د مدینې خلکو ته و، هغه که مخکې له هجرت نه و هم مدني دي، او که بعد له هجرت ته و هم مدني دي، او په کومو آیتونو کې چې خطاب د مکې معظمې خلکو ته و، هغه که بعد له هجرت دي مکې دي، او که مخکې له هجرت دي مکې دي، او که په مدینه منوره کې داسې آیتونه را نازل شوي دي چې هغه خطاب د مکې خلکو ته و، هغه که بعد له هجرت دي او که مخکې له هجرت دي، هغه مدني دي. نو دا درې واړه درې نظره و علما، چې ښه نظر، قوي نظر، چې اختصار والی او لنډیز لري، هغه دغه دی چې زمان معیار ګرځوي، هغه که په مکه معظمه کې را نازل شوی او که په مدینه منوره کې، که په سفرونو کې، که په تبوک کې، چې زمان معیار ګرځولی دی، هغه ښه نظر دی. یعنی مخکې له هجرت نه چې کوم آیتونه راغلي که خطاب د مدینه منوره خلقو ته دی، که مکه معظمه خلقو ته دی، که په مکه معظمه یا په اطرافو کې دی، که په مدینه منوره یا په نورو سفرونو په نورو جوو کې دی، خو چې مخکې له هجرت کوم آیتونه راغلي هغه مکی، او بعد له هجرت نه چې کوم آیتونه را نازل شوي هغه مدني دي. نو دا قوي نظر دی. او دوام چې مکان معیار ګرځولی هغه هم په نسبت د اول نظر ضعیفه دی، او چې مخاطب معیار ګرځولی هغه هم ضعیفه دی. نو انشاءالله چې زده شوي به مي. اوس راځو مکی او مدني آیتونه څه ځانګړتیاوې لري. دوی بعضی ځانګړتیاوو ته توجه کوي. په مکی آیتونو کې چه شی راغلی دی؟ قصص دی، رسالت دی، توحید دی، حشر دی، او داسې نور بیان شوي، او خطاب په یا ایوه الناس سره دی. په چه سره دی؟ په یا ایوه الناس سره دی. دا د مکی آیتونو ځانګړتیاوې دي. او په مدینه منوره کې چې راغلي دي، د هغو ځانګړتیاوې دا دي چې په یا ایوه الذین سره دی چې خطاب پرې راغلی دی، او بل په هغه کې حدود دي، احکام دي، او امر بالمعروف و نهی عن المنکر دي. دا بیان شوي دي، دا یې ځانګړتیاوې دي. خو سورت الحج، سورت البقره مدني ده، خو یا ایوه الناس و خطاب پکې راغلی دی. ان شاء الله سورة الحج مکی ده، خو یا ایوه الذین پکې راغلی دی. داسې هم سته. خو بیا بعضې په هغه کې بیا ډېر اختلاف دي چې علما وایي چې هغه یا ایوه الذین یا ایوه الناس هم چې په سورة البقره کې راغلی هغه هم مدني دی. خو موږ او تاسې به په مکی او مدني کې دغه ترجیح ورکوو چې مخکې له هجرت نه راغلي هغه مکی، او بعد له هجرت نه چې راغلي دي هغه مدني دي. هغه که په لحاظ د مکان سره سي، که په بعد له هجرت نه په مکه معظمه کې هم نازل شوي دي هغه مدني آیتونه دي، او که بعد له هجرت نه په مدینه منوره کې هم نازل شوي دي هغه مدني
مخکې له هجرت نه په مدینه په هر ځای کې چې را نازل شوی مکی دی، او بعد له هجرت نه چې په هر ځای کې را نازل شوی که په مکه کې دی یا په اطرافو کې دی، که په مدینه منوره کې دی یا په اطرافو کې دی، هغه مدنی دی. نو دغه معیار ګرځول بیا ښه دی. په دې کې ډېر بحث دی چې ځانګړتیاوې دي ولې دي، خو زه په هغې کې ډېر عمیق نه ځم چې بیا به څه تشویش درته پیدا شي یا به د درس بوج شي. نو دغه یې ځانګړتیاوې دي. چې فایده یې د څه لپاره ده، چې موږ یې د څه لپاره زده کړو. که چیرې موږ او تاسې قرآن وقفه وقفه او ښه ښه ولولو، زده یې کړو، مکي وپېژنو، مدني وپېژنو، وحی وپېژنو، اسما وپېژنو، صفات وپېژنو، نو بیا به د علماو لپاره هم به د قرآن زده کړه ښه اسانه سي، او هم به د کفارو سوالو ته جواب پیدا سي، هم به هغه وسوسې شیطاني سي د موږ او تاسې په فکرو کې خطور کړي د هغو جواب پیدا سي، او هم به د مفسر لپاره دا لاره واره سي که چیرې په مابین د دوو آیتونو د معنا کې توپیر راغی، بیا به څه کوي؟ بیا به په دې باندې پوهېږي چې د ناسخ او منسوخ به ورته اسانه سي. یعنی وروستنی آیت د مخکېني آیت ناسخ دی. په قرآن کې ناسخ او منسوخ آیتونه هم سته. دا به انشاءالله بیا چې راورسېږو درسونه لږ په وړاندې لاړ سي، بیا به پرې پوهېږو، بیا به زده به یو کړو چې ناسخ څه ته وایي، منسوخ څه ته وایي، نو ولې هغه راغی، ولې دا بېرته منسوخ څه ده آیات، ولې اول قابل په هغه باندې باید عمل سوی وای، بیا بېرته بل آیات راغی چې په هغه عمل مه کوئ، په دې وکوئ، دا ولې ته به بیا په هغه ځای باندې جوابونه وایو. نو دا په واسطه د همدغه مکي او مدني او د هغه د ځانګړتیاوو د پېژندنې له وجې نه به موږ تاسې انشاءالله په دې باندې قادر سو چې هغه وپېژنو، او تفسیر مفسر ته به تفسیر او ترجمه په رڼا د قرآن و حدیث کې اسانه سي، او ښه زده کړې زمینه به مساعده سي. د قرآن پوهانو یا علماو د شریعت کوشش کړی دی چې د نبي علیه الصلاة والسلام میراث ده قرآن ده شریعت دی، هغه دومره اسانه کی دومره فصاحت و بلاغت ورکړی دی چې هیچ چاتم سنگینی بوج ورنه کی، او چا څوک خسته نه کی، څوک ستړي نه کی، او څوک دې ته وادار نه سي چې دا ډېر سخت دین دی، یا زه نه عملي کولی سم او نه زده کولی سم، بلکې دوی ته تشویق و ترغیب ورکړي چې ښه زده کی او ښه ووایي، او اسانه کړی دی ورته. او هغه کومې سوالونه او جوابونه چې شیطان د انسان په مغزو کې انسان ته وسوسې وراچي، یا کفار کوم سوالونه واقع کی، د هغو د جوابونو لاره اسانه سوې ده. قرآن کې ډېر غټ فصاحت و بلاغت دی. همدغه مکي مدني ته چې ورځئ چې که اوس ووایئ چې ځانګړتیا د سورت مکي یا ایوه الناس ده، نو په یا ایوه الذین خو سورت البقره مدني ده، نو په هغې کې خو یا ایوه الناس ده، په سورت مکي کې یا ایوه الذین سته. دا فصاحت و بلاغت دی قرآن ته داخلیږي، که په هغې کې موږ بیا بحث وکړو، بیا به بلې خواته سو. په هر حال دا فصاحت و بلاغت د قرآن چا پای ته نه ده رسولی، که ورته ګورئ په یوه موضوع کې بحث کوي دا پتن بلې موضوع ته لاړ سي، لږه سره رب پیدا کړي، خو که عمیق سوچ ورته وکړئ نو د انسان ټولو سوالو ته جواب پیدا سوی، او د موږ دغه ناچیز علم څه دی، یا د ټولو علماو علم څه دی، د قرآن فصاحت و بلاغت په مقابل کې ډېر کم دی، او هغه ته رسېدلی نه سي. تر اوسه په نړۍ کې داسې عالم نه ده پیدا سوی چې هغه ټول قرآن فصاحت و بلاغت ته لاسرسی پیدا کړي، او هغه یې بیا څنګه کړي؟ په همغه رقم یې چې لیاقت دی زده کړي او بېرته تدریس کړي، ټول علما د قرآن فصاحت و بلاغت ته عاجز دي. په هر حال دغه ځانګړتیاوې وې چې په مکي سورتونو کې، یو خو مکي سورتونه لنډ لنډ هم دي، لنډ لنډ دي، او مدني سورتونه اوږده اوږده دي. بل په هغه کې ما درته ویل چې په مکي سورتونو کې رسالات، توحید، حشر، قیامت ورځ، قصاص دا راغلي دي، او په مدینه منوره کې احکام راغلي دي. ولې په مکه معظمه کې چې کوم آیتونه په نبی علیه الصلاه والسلام باندې مخکې له هجرت نه نازلېدل، هغه اسلام ته دعوت ورکول و چې یو رسلی مسلمان سي، اسلام ته راسي، مسلمانان سي، خلک اسلام ومني، بیا به احکام پې تطبیقېږي. چې کله سړی مسلمان نه وي نو هغه به بیا احکام څنګه مني؟ اسلام یو جامع دین دی چې
دی دغه قرآن دی وحی لبابا علیه صلوات و سلام نه دی وحی سرچینه یوه ده چې الله جل جلاله دی او مطلب هم یو دی هر نبی ته چې وحی راغلی ده هر نبی ته چې د الله فرمان راغلی دی د هغه سرچینه یو ده چې الله را لیږلی یو الله دی مطلب هم یو دی د الله وحدانیت ته د خلکو اوربلل دی د الله تابداری ته د الله جل جلاله عبادت ته د خلکو اوربلل دی یعنی ټول مخلوق به د الله بندگی و اطاعت کوي او الله پاچایی به منی او الله به خپل خالق او مالک و رازق گنی او د هغه فرمان برداری بکی او د هغه خدایی بمنی و هغه ته به صرف و سجده کدی او تسلیم بوی هغو امتو ته هم داسې را روانو موسی علیه الصلاة والسلام هم چې دعوت خلقو ته ورکاوه د الله فرمان ورته رساوه همده یې ورته چې الله یو دی لا شریک دی معبود دی څنګه دی لا اله الا الله نست معبودی برحق غیر لیو الله نه او موسی علیه السلام پیغمبر ویلی چې زه د الله را لیږونکی یم داسې نه دی ویلي چې زه بل څه یې نه دی ویلي هر هغه څه یې ویلي موسی علیه السلام چې الله ورته ویلي وو ابراهیم خلیل الله هر هغه څه د مځکې په سر خپل امت ته بیانول چې الله جل جلاله ورته ویلي نو سرچینه هم یو اسوه مطلب هم یو څه نو چې کله نبی علیه الصلاة والسلام په مکه معظمه کې وو او په پیغمبري باندې مبعوث سو الله جل جلاله د قرآن د نزول پیل په غار حرا کې پې شروع که او په جلید طریقه سره یعنی علني په ویښه د جبریل علیه الصلاة والسلام په واسطه نو دلته باید اسلام ته خلک راوبلل سي رابلل کېدل دعوت و نو هغه څنګه وو ورته ویلې چې دا نبی علیه الصلاة والسلام د الله نبی دی دا قرآن د الله کتاب دی د هغه مصدق څنګه دی ولې دی په کوم ځای کې راغلی نو قصاص و یعنی په تورات کې د دغه قرآن ذکر سوی و چې پس له موسی علیه الصلاة والسلام چې پس له مانه به بل پیغمبر راسي دغه به خاتم النبیین وي من بعد اسمه احمد سي نوم به محمد وي دا یو مصدق څه تاییدونکی څه یو دی بل دا یو یعنی دا هماغه دین دی چې موسی علیه الصلاة والسلام ویلي وو چې راځي به دا هماغه پیغمبر دی چې هغو پیغمبرانو ویلي وو چې په آخر زمان کې به یو پیغمبر راځي نو تصدیق کوونکی د هغو دې خبرو څه او بالعکس څنګه څه او بل دا دغسې د الله کتاب دی لکه څنګه چې تورات د الله کتاب و دا دغسې د الله رسول دی محمد رسول الله لکه څنګه چې حضرت ابراهیم خلیل الله د الله رسول و نو د هغو قصې بیانولې چې د خلقو زړو ته ولویږي تشویق و ترغیب سي خلک اسلام ته راوبلل سي یعنی حضرت ابراهیم خلیل الله چې تیر سوی دی د الله نبی و د الله رالیږونکی و د الله فرامین یې د مځکې په سر باندې تطبیق کول خلقو ته بیانول هغه د الله نبی و دا قرآن دغه تأیید و تأکید کوي دغه تصدیق کوي لکه څنګه چې وایي مصدقا یعنی تصدیقونکی دی ښه دغه هغه قصه ورته بیانوي چې خلکو هغه اورېدلې وه چې و مخکې له دې اوس له پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه مخکې خو حضرت عیسی علیه السلام و ابراهیم خلیل الله و موسی کلیم الله و د انبیاو و هغو دعوه د پیغمبري کړې وه دغه قرآن د هغو د دعوې تأیید و تأکید وکړه چې د هغو دعوه بر حق وه او هغه د الله پیغمبرانو د هغو دعوه بر حق وه هغو چې څه راوړي وه هغه د الله فرامینو نو دا باعث د دې ګرځېدی چې دا هم د الله دین دی د الله کتاب دی دا قرآن او دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام د الله رسول دی نو په دې ایمان راوړل ضرور دي نو تشویق و ترغیب څه چې خلقو ته دین بیان کړه او هغو هم داسې بیان کړي وو هغو پیغمبرانو چې ورځ د حشر را روانه ده وحدانیت ته خلق بللی وو چې د الله جل جلاله خالق یکتا دی دغه قرآن هم هغه خبرې تایید کړلې ورته یې ویلې چې الله یو دی لا شریک دی واحد لا شریک دی او د حشر ورځ ده چې تروغو خلق په دې قرآن باندې باور وکړي او راسي او په دې اسلام او په دې پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې ایمان راوړي نو دلته احکام نه بیانېدل د دغه واجې لپاره چې رسالات بیانېده حشر بیانېده د قیامت ورځ بیانېدل له قصص بیانېدل او بل دا د څه لپاره وو چې خلک اسلام ته راوبلي او خلق دې ته وادار کړي چې دا دین د الله دین دی د الله کتاب دی لکه څنګه چې پیغمبر موسی کلیم الله نبی پیغمبر و دغسې محمد رسول الله د الله پیغمبر دی لکه څنګه چې ابراهیم خلیل الله د الله پیغمبر و دغسې محمد رسول الله پیغمبر دی نو د هغو تصدیق یې کوه خلک اسلام ته راتلل او ایمان یې پرې راوړ او څوک چې د یو شي دعوه کوي بیا به نو یو سند وړاندې کوي
چې داوام کوي او اسناد او ثبوت وړاندې کوي. د نبی علیه الصلاة والسلام ثبوت قرآن و نو د قرآن آیتو به چې هغه ویلي ته نه نبي ده به قرآن ورته وړاندې کړې چې دغه دی نبي یم. لکه څنګه چې ابراهیم خلیل الله وایي دغه ابراهیم خلیل الله د رسالات د نبوت تصدیق د قرآن کاوه، د موسی کلیم الله یې کاوه، قصاص راتلله، حشر بیانېده، رسالات بیانېده، توحید بیانېده، خطاب عامو خلکو ته و، یعنی اسلام ته به ټول انسانان را بلل. په هغې کې عرب، عجم، فارس، تاجک، پشتون، بله زبه، مثال عبرانی، دا مطرنه و ټول انسانان و بشریت ته خطاب و چې راځی. نو دا یې ځانګړتیاوې دي مکی آیتونو وی چې اسلام ته خلق را بللو، چې مسلمانان سی په اسلام باندې مشرف سی، دغه چوکاټ ته را داخل سی. لکل شیء حد وللاسلام حدود الاربعه، دغه حدود ته چې اسلام ته انکری دي چې خلق ورته راولي، نو چې ورته راولي، ورته رابولي، ورته راغواړي، ورته را دعوت کوي، یو ثبوت به ورته وړاندې کوي چې د هغو په زړو باندې دا څه ملي چې دا رښتینی پیغمبر او دا کتاب د الله کتاب دی. نو هغه څنګه کېده چې بېرته دغه نسخې دغه آیتونه د قرآن ورته بیانول چې د خلق ومني چې دا د الله کتاب دی. دا قرآن د بېرته د هغو د سوالو جواب ویل او د هغو لپاره اطمینان و چې په وادارې دې ته کوي چې په قرآن ایمان راوړي چاته چې الله غوښتې وه. هغه کوم مشرکین یا هغه کوم کفار چې هغه لیاقت د اسلام راوړلو نه درلود، د هغوی هماسې پاتې سول، لکه چې پروردګار عالم وایي ختم الله علی قلوبهم وعلی سمعهم وعلی ابصارهم غشاوه. په هر حال دا د څه لپاره و؟ د دغه لپاره و په مکه آیتونو کې چې خلک اسلام ته راوبلل سي، دعوت ورکړي او د حدودو ته راداخل سي، د چوکاټ ته راداخل سي، د اصولو ته راداخل سي، او د الله ربانیت، د نبی علیه الصلاة والسلام رسالت او د قرآن کتابت یا د قرآن قرآن ومني چې دا د الله کتاب دی، دا د الله فرمان دی. نو خطاب عامو اوس راځو په مدني آیتونو کې خطاب خاص، په هغه کې احکام بیان سول، حدود، احکام دا بیان سول. ولې؟ ځکه د مسلمانانو یوه مجتمع جوړه سوله، مسلمانان ډېر سول، د چوکاټ ته خلق را داخل سول، د بشریت له ډلې نه یو څوک را داخل سول، د یو کسان راغلل د چوکاټ و د احاطې و د حدودو ته را داخل سول. نو دغه خلق چې د دغه نړۍ له بشریت نه له څو میلیاردو انسانانو یا څه میلیونونو انسانان راغلل، د چوکاټ ته را داخل سول، د دو د تنظیم او د دو د زندګي کولو په معاشره کې د دو لپاره په مدني آیتونو کې احکام دي، حدود دي، او معاشرتي ژوند په باره کې بیان دی چې له خلقو سره روابط برقرار کړي، څنګه په معاشره کې ژوند وکړي، څنګه څلور ساعته زندگی تیر کړي. نو د دوی لپاره هم ضرورت و چې د دوی لپاره یو قانون و قاعده و اصول وضع سي. دا کوم خلق چې په اسلام مشرف سول، د قرآن خبرې قرآن یې واورېده، زړه ته یې ولوېدله، ویې منله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د الله پیغمبر او دا قرآن د الله کتاب دی، او دا څوک دی؟ لولا کل اولا کل ما خلقت الافلاق، دا هغه پیغمبر دی، دا هغه خاتم الانبیا دی چې نورو انبیاو د ده د امت هغه درلوده چې کاشکې موږ د ده امتیان وای. دا څوک دی؟ دا هغه نبی دی چې وایي انا خیر الانبیاء و امتی خیر الامم. دا یې ومانه، ایمان یې پرې راوړ، او اسلام یې مانه، د قرآن یې ومانه. ښه، چې وې مانه چېرته؟ په دغه آیتو باندې چې بیان سول، د دوی زړه ته ولوېده، قرآن یې ومانه. له دغه غاټې اجتماع نه، یا له دې څو میلیونونو یا میلیاردونو انسانانو نه یوه ډله، یا مثال یو څو میلیونه انسانان را جدا سول، او دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام رسالت یې په ټوله نړۍ په ګوټ ګوټ کې ومانه، خطاب عام و. له فارس نه سلمان فارس ورته راغی ویمانه، بلال له حبشې نه ورته راغی ویمانه، یعنی تورپوستي او سپین پوستي ورته راغلل. نه هلته نژاد پرستي مطرح ده په اسلام کې، نه هلته قومیت مطرح دی، نه هلته کومه بله هغه مطرح دی چې خاندانی خبرې مطرح یي چې دا د پلانکي ځای دی او دا بستانکی ځای دی، هلته هېڅ خبره نشته. تور په سپین، سپین په تور، عرب په عجم، عجم په عرب، هېڅ برتري نه لري. قرآن وایي ان اکرمکم عند الله اتقاکم ولقد کرمنا بنی آدمه. بس نو دغه خلق چې له هر پرګنې و هر ډلې هر قوم نه، که اشرافو که ځان
په سردارانو کې ګرځولی وو، که فقیران وو، که خانان وو، که غریبان وو، که د غټ قوم خلک وو، که دې واړه، که تور پوستي وو، که سپین پوست وو، د دې اسلام چوکاټ ته راغلل او دین ایمان په نبی علیه الصلاه والسلام باندې راوړ. مسلمانان سول نو د دوی د ادارې، د دوی د زندگی کولو لپاره، د دوی په معاشره کې یو له بل سره د اړیکو د ساتلو لپاره، د دوی چې دغه اسلام ته را داخل سول او د الله جل جلاله پرامین په جای کا په څلوروي ساعته زندگی کې د الله جل جلاله احکام مې د الله جل جلاله اطاعت و فرمان برداری وکی، د رسول الله وکی، او بیرته په میراث باندې پریدی. بیا څه ته ضرورت څه؟ بیا یو اصولو ته ضرورت څه؟ یو قانون و قاعدې ته ضرورت څه؟ چې هلته الله جل جلاله بیا دغه خلقو ته چې ځانګړتیاوې په یا ایها الذین دي، چې یا ایها الذین آمنو هغه خلقو تاسې ایمان راوړئ، بیا هلته تورو سپینو عربو عجمو دا نسته. قرآن شان نزول کې که خطاب خاص و حکم عام دی تر قیامت پورې، دا بیا احکام سول ټولو هغو مسلمانانو ته چې قرآن یې ومانه. له دې ټولې نړۍ نه راغلله مثال درې پنځوس ملکونو قرآن ومانه، درې پنځوس دي تخمینا کم و زیات دي قرآن ومانه، دغه مسلمانانو نبی علیه الصلاة والسلام ومانه، په اسلام مشرف سول. نو د دوی بیا د دوی د ادارې لپاره، د دوی د ژوند کولو لپاره، د نظام جوړولو لپاره، د حکومتدارۍ لپاره، د خپلو مشکلاتو د حل کولو لپاره یوې قاعدې او قانون ته ضرورت دی، ځکه بې قاعدې او بې قانون ژوند نه کیږي. نو بیا قرآن بیرته چه شي ورته را نازل کړل؟ قرآن ورته راغی، الله جل جلاله قاعده او قانون ورته راولېږه چې په دغه حدودو کې به په دغه قاعده او قانون سره تاسې ژوند کوئ، په څلوروي ساعته زندګۍ کې د نظام په بخشه کې به داسې کوئ، په عامه روابطو کې به داسې کوئ، د مشکلاتو د حل په خاطر به داسې کوئ، حدود به داسې تطبیقوئ. نو چې دا سوه، دغه ځانګړتیاوې بیا خاص ولې چې بعد له هجرت نه چې کله مسلمانان ډېر سول، نو بیا دا آیتونه چې راتلل، احکام راتلل، هغه بیا خطاب مؤمنانو ته و. څنګه و؟ ځکه احکام خو مؤمن ته راځي، اصول او قواعد و قانون هغه چا ته وضع کېږي چې هغه هغه نظام ومني. د اسلام نظام مسلمانانو ومانه، د محمد رسول الله رهبري ومنله، نو چې وی منله هلته بیا قواعد و اصول و قانون ورته وضع کېږي چې هغه په مدني آیتونو کې ورته راغلل، او هغه قاعده و قانون د څلوروي ساعته زندګۍ لپاره، د نظام جوړونې لپاره، د روابط د په خپل منځني روابطو لپاره، د مشکلاتو د حل لپاره، د حدودو تطبیق، د احکامو، دا ټول راغلل. او احکام بیا خطاب لعام نخواسته ذکر آقا، یعنی خطاب ټول بشریت نه راووت، چا ته څه؟ مؤمنانو ته څه؟ او هغو خلقو ته څه چې اسلام ایمانه، په قرآن و په نبی علیه السلام ایمان راوړ، نو هغوی لپاره بیا دا قاعده او قانون وضع څه چې تاسې به حدود داسې تطبیقوئ، څلوروي ساعته ژوند به داسې کوئ، روابط به داسې برقراروئ په ټولنیزو زندګۍ کې، په خپله ټولنه کې مشکلات به داسې حلوئ. نو دغه ځانګړتیاوې دي مدني آیتونو دي. ما درته وویل چې ولې حکمت مهم درته ویلې چې هغه په مکې کې ولې عام و، چې هغه دعوت و چې خلک اسلام ته را دعوت سي، او دا اسلام یارې ومني چې ویمانه ښه چې مني، یو اسناد یو شواهد یو یو شي ته ضرورت دی، یو ثبوت ته. ثبوت یې دا و چې داسې ورته لکه څنګه چې ابراهیم خلیل الله د الله پیغمبر و، دا هم د الله هغسې کتاب دی. نو د ابراهیم خلیل الله بیان او تصدیق قرآن وکړ چې ابراهیم خلیل الله څوک و، څنګه راغلی و، څه شی بیانول، مطلب یې چې و، څنګه و، قصاص یې بیانېدل. دا قرآن د هغو مصدق او تاییدونکی سه، او په هغو کې هم چې د دغه قرآن بیان سوی و چې پس آخر زمان نبی به راځي، یو کتاب به راځي، هغه دغه کتاب دی بل نه دی، هغه دغه نبی دی بل نه دی، بلکه چا دعوا وکړه هغه دعوا یې باطله ده. نو مصدق سه، تاییدونکی سه، او بل چې وایي نگهبان سه، نگهبان ساتونکی سه له تغییر او تحریف نه. اما په اسما او د صفاتو په بیان کې مخکې وویل ښه، هغه خلقو ته زمینه د دې مسایدو سو بیان ورته وسه چې هغه اسلام ته راسي. نو چې راغلل بیا څه شي ته ضرورت سه؟ بیا حکمت څه ته دی؟ د مدني آیتونو چې حکمت دا دی چې هغو یو قاعدې او قانون ته ضرورت دی، هغه ټولنې ته چې د اسلام په چوکاټ کې ژوند کوي، چې هغې ټولنې ته په مدني آیتونو کې الله جل جلاله ټول هغه قاعدې او قانون راولېږه، او ورته بیان سول چې په دې باندې عمل وکئ، نو کامیابي د دنیا او د آخرت به وي. ځکه موږ نه په دنیا کې په خپل اختیار یو، الله جل جلاله قاعده او قانون راته وضع کړی دی، قرآن یې رالېږلی دی، او حدود یې راته وضع کړي دي، یو چوکاټ یې راته جوړ کړی دی. او په آخرت کې هم چې په هره لار باندې ولاړلی دی، الله په
فرمانبرداری دی وکړل نو بیا جزا حسنه ده او جنت دی د الله رضا ده د الله دیدار دی او که د سرکشي وکړله جهنم دی. نو دغه چوکاټ چې وزه کیږي چاته دغه ډلې ته چې راغلل دا احکام بیان کړل که دې په دغه چوکاټ کې ژوند وکړ په دغه حدودو کې دې ژوند وکړ دغه د الله فرامین دي ومنل دغه احکام دې په ځان تطبیق کړل نو نه عمل بدل څنګه دی بیا به ځې جنت ته. آمنو و عملو صالحات ایمان را وړه و عمل صالح وکړ بیا به نو همیشه خالدین په جنت کی او که نیک عمل ونه که بد عملی وکړ بیا به خالدین یا همیشه په جهنم یا په اور کې وي. نو دا و د مکی او د مدنی آیتونو ځانګړتیاوې که توجه ورته وکئ. نو د څه لپاره یې موږ باید زده کړو حکمت مې هم درته ویلی چې که چیرې د دوو آیتونو توپیر راغی ټکر سره راغی په هغه کې په معنا کې نو بیا به یې توپیر په څه سره کوي په دغه سې سره به کوي چې مخکینی آیت یا وروستنی آیت د مخکینی آیت ناسخ و منسوخ و دغه کې به مفسر ته لار اسانه سي زده کړه د قرآن به اسانه سي ښه به یې سر په اخلاص سي چې مکي څه لپاره بحث کوه د مطلب و منظور د مکي آیتونو چی و د مدني چی دی بیا به په فضیلت ذکر او په فضیلت المذکور کې هم ښه سړی پوهیږي چې قرآن آیتونه دوه قسمه فضیلت لري یو فضیلت ذکر دی بل فضیلت المذکور دی چې په آینده درس کې به انشاءالله د عقایدو په رڼا کې د فضیلت ذکر او د فضیلت المذکور مفصل بحث بیا درته وکم. نو دا یې حکمت مې درته وویل ځانګړتیاوې مې درته وویل چې درې نظره و علماو یو نظر مخکې و چې مکي څه شي ته وایي مدني امپاتیر درس کې ویلي و هغه لنډ تعریف مې کړی و اوس راځم دغه چې په درې نظره و زمان معیار ګرځول مکان معیار ګرځول او بل مخاطب معیار ګرځول هغه مې وویل ځانګړتیا مې او حکمت مې د مکي و مدني وویل. نو هغه څنګه څه چې هغلته حکم عام و دلته بیا حکم خاص ته نه مؤمنانو ته وایي چې په مدني صورتونو کې الله جل جلاله یا په آیتونو کې الله جل جلاله خطاب په یا ایها الذین باندې کوو ولې ځکه هغو ایمان راوړی و نور اسلام قبول کړی و ایمان چې اقرار په خوله او تصدیق په زړه بس په هغو کې نور شک نه و په دې باندې دا مؤمنان قائل و چې الله یو دی واحد لا شریک دی او پیغمبر علیه السلام د الله نبی دی او د الله فرمان دی په دې کې هیڅ څېړنه نه درلوده نو ضرورت دې ته و چې یو قاعده او قانون باسي چې په هغه قاعده او قانون باندې خپله څلورویشت ساعته زندګي روانه کړه او دغه قرآن او شریعت تطبیق کړه په جامعه کې قرآن بیرته دغه قرآن او شریعت څه رقم خپل مشکلات حل کړه څنګه د ټولنیز ژوند روان کړه او څنګه نظام جوړ کړي د همدغه قرآن او حدیث په رڼا کې نو یو قاعدې او قانون ته ضرورت و چې هغه الله جل جلاله راولېږي د همغه له رویې بیرته په جامعه باندې تطبیقوه او نظام یې ورته جوړاوه اصول و فرو کې بحث دی بیا اصول و فرو د قرآن راولېږل چې تاسې به نظام داسې جوړوی امر بالمعروف به داسې کوی نهی عن المنکر به داسې کوی حدود به داسې تطبیقوی په اسلامي ټولنه او جامعه کې خطاب تنها د مدینه منورې ته حکم تر قیامت پورې هم دی یعنې تر قیامت پورې به تاسې د خپل ژوند مسلمانانو په دغه اصولو باندې روان ساتئ حاکمیت د قرآن به په دغه اصولو سره کوی حاکمیت د اسلام به داسې کوی نو چې راغلل په مدینه منوره کې مسلمانان قوي سول نو ضرورت دی یو اسلامي نظام رامنځته کېدو ته و چې د اسلامي نظام بنسټ په مدینه منوره کې نبی علیه الصلوات والسلام کېښود. نو یو نظام جوړولو ته ضرورت سه نظام جوړ سه مامورین پیدا سول قانون ته ضرورت و چې الله جل جلاله هغه قانون و قاعده په مدني آیتو کې راولېږله قرآن راغی د قرآن هدایت راغی د الله هدایت و فرامین راغلل چې دغه رقمې تدبیق کوي. نو هغه خطاب عام و هلته خو بیا مشرکینو لسر مسلمانان نو نوغو احکام نه منل ځکه هغو ته خطاب نه و کپار لسر مسلمانان نو قرآن و نبی علیه الصلاة والسلام یې نه مانه هغو یې چیم نه منل وایي دا نبی علیه الصلاة والسلام د الله پیغمبر نه دی نو هغو ته بیا احکامو ته څه ضرورت و چې هغه ومني احکام حدود نظام جوړونه د مشکلاتو حل یا قاعدې و اصول هغه خلکو ته وضه کیږي چې په اصل کې یوړې هغه اصلیت ومني چې هغه نظام دی نظام د اسلام خو مسلمانانو منلی و پیغمبر علیه الصلاة والسلام رهبري خو یې منلی و د الله فرمان چې قرآن و هغه یې منلی و په الله ایمان راوړی و الله یې خپل خالق منلی و نو بیا یې نظام جوړولو ته قاعدې و قانون چې ورته راغلل په مدینه منوره کې د هغه چې ورته راغلل چې په همغه طریقه سره دوی خپل څلورویشت ساعته ژوند روان کړي موږ او تاسې مسلمانان روانه وو د ټولې نړۍ مسلمانان یې روانه وو چې هغه هدایت بیا راغی د هغه په رڼا کې یې کوو یعنې له ځانه څه شی نه کوو که کوم قواعد جوړوي یا کوم تفسیر کوي مفسرین یا کوم اجماع د امت د
چې په درېم مقام کې د څه د مسلمانانو د سهولت لپاره څه کوي هغه هم کومه قاعده او قانون وضع کوي په شریعت کې که په نظام جوړونه کې که په ټولنیز ژوند کې که په نورو حل د مشکلاتو کې هغه هم په رڼا د قرآن او حدیث سره کوي چې قرآن جلی وحی د پروردګار عالم ده او سیرت النبی چې هنداره د د وحی ده هغه هم په اصل کې د الله فرمان دی چې الله وایي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا په هغه کې به بیا هم انشاءالله بیا بیان وکړم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین الله دې اول ماته دوام ټولې دنیا ته هدایت دې نیکۍ وکړي الله هم دې له دې جنګ او بدبختۍ نه په خیر سره خلاص کړي الله جل جلاله دې موږ ټول مسلمانان په دنیا او آخرت کې کامیاب او سرفراز لري الله جل جلاله دې موږ مشکلات را ته حل کړي الله دې موږ نه راضی سی خدای نه په طریقه د استدعا سره غوړو له الله جل جلاله نه په طریقه د استدعا سره غوړو کله د ما درس علما ویني فقهای ویني قاریان ویني چې دغه علم په موږ ډیر وي او غوته قناعت بخش نه وي او له ما نه کومه کمی او کاستی کی راضی لغونه مې ده هیله ده چې له ما سره رابطه ونیسي او ما پې پو کا چې زه ښه زده کړم زه کوشش کوم چې ښه زده کړم او تاسو ته ښه اسانه کړم او دا مې په دا درس په مابین کې د هڅه او آن دی چې زه تاسو څنګه وپویولی شم نو هغه بیا دلالت په دې کوي چې د ما به علم نه ورسېږي او ما کله نه دي ویلي چې زه ټول علم د ما زده دي موږ په دې قصیر علم کې څه دي هغه د تاسو ته وړاندې کومه چې هڅه مې زده دي نو په خاتمه کې وایم والله اعلم.